باسين راديو نتورك خصوصي سلسله ساينسي سيرلي. دا اباسین ریڈیو نیٹورک نا سلسلہ دا سائنسی سیڑنے او زیم خیستہ رحمان تاسو چرتا دا جی این اے پاک لوری دلی دی آو زکا چی اکثر دا ولدیت معلومولو یا دا مڈی پوسٹ مارٹم دوران دا لفظ ڈیر استعمالی گی خوکا نموی اوری دلی نننی تفصیل سرا واوری چکلا یو جاز را پریوز یو تباشی نو ریسکیو ٹیمونا پا فوری توگا دا دا جاز بلیک باکس لٹول شروع کی زکا چه دا بلیک باکس کے اگر ٹول ڈیٹا یا معلومات وی چه دا جاز تبا کے دو پا وقت سسورت حالو سنگ تباشو ولی تباشو او کل تباشو دا ٹول معلومات پا دا بلیک باکس کے موجودی ہم دا شان ڈی این اے پا انسانی بدن کی دا یو بلیک باکس پا شان کار کئی او په انساني بدن کې چې دا کم بلیک باکس یا ډي ان اي دا د نمونګه ته معلومې دي شي چې دا انسان کله مړ شوی دی په څه وجه مړ شوی دی کوم بيماري و ورته او نور داسې ګڼ شمېر معلومات هم د دې ډي ان اي نه مونږه معلومو اوس به تاسو سوچ کوئ چې دا ډي ان اي زمونږ په بدن کې کم ځای کې وي اصل کې انساني بدن د خلیو یعنی سیلز نه جوړ دی او د عام یو انسان په بدن کې 0.2 ٹریلین یعنی پا خربون خلیے دی او تقریباً ہر سیل کی ڈی این اے وی دا ڈی این اے بیخی نرے وی لکہ دا گوڑ یا استاسو دا جبے دا گونڈ نرے تار دا ام دا سی پستر گو نشو کا تیزا کا چہ دا دیر باریک وی خوکا دمرا وڑو کی دو باوجود مونگا دا دے سیل نا ڈی این اے را بار کو او دا دے لمبائی یعنی اگدوالی اگورو نو دا شپک فوٹا پوری اگدائی او کا انسان دا ٹول سیلز نا ڈی این اے راویستی شی دا دا گوڑ یا دا گوڑ دا تار پشان دا یو مانجے پا شکل کی یو بل سر اوتڑی نو دا دی لمبائی او گدوالے تقریباً 12 اربع کلومیٹر جوڑی گی او دا فاصلہ دا زمکی او نور ترمینز چه کم فاصلہ دا دا دغا فاصلے یا مزل اویا چند نم سوا دا یعنی که یو جدید الٹراسونک جاز ست دوی دا وم در تا یو پروگرام کی ویم که دا دی جدید الٹراسونک جاز رفتار دا آواز دا رفتار نا اتو چند سی وی نو اغب هم دا فاصله یو نیم سل کلونو که تر سره کئی خو تاسو سوچو کئی چه دا دومرا اگدوالی باوجود دا ڈی این اے انتہائی کم زینی سی دا دومرا وڑو کی سل کی ویچه دا سل یا خولیوم مونگتا پا نظر نرازی دا ڈی این اے لس لکا نیوکلیک ایسیڈ دومرا زینی سی چرتا چه کمپیوٹر یو گیگا بائی ڈیٹا یا معلومات ذخیره کولی شی او د یو سیل یا خلیه مکمل ڈی این اے د 3 گیگا بائٹ زینی سی اباسین ریڈیو نیٹورک خوند او رنگ د پختونخوا